قبل بیان منکری توحید و ہلاکہم، بیان دا منکرین توحید و بیان دا ہلاکت دا منکرین توحید دلتا بیان دا دلائل توحید وان النجات فی التوحید اور نجات دے دا پا توحید کے دا دیرو کو خلاصہ جزاء الاعمال یقینیون، جزاء دا اعمال یقینی دا و بیان حکمت خلق الجن والانس، بیان دا حکمت دا پیدا کولو دا پیرانو دا بنی آدمو دے بأن المقصد من خلقهم ان يوحدوا الله تعالی ويعبدوه، پدی شان سرا چی مقصد دا پیدا کولو دا دے چی دی دا اللہ دا توحید قائل شی اور دا اللہ عبادت و بندگیوں کی، وہ بیان دلائل التوحید اور بیان دے دا دلائل التوحید والتذکیر بایام اللہ و بما بعد الموت، پنور کولی پا حوادث دا اللہ پا ما بعد الموت سرا، والتسلیت للنبی علیہ السلام اور تسلی دا نبی کریم علیہ السلام تا بأن تکذیب الرسول والاستہزاء بهم عادتهم القدیمہ، تکذیب دا رسول و استہزاء پا دی پسی دا دی عادت قدیمہ دے چی دی دا سکی، نتصبر کوا فلا تحزن ولا تکن فی ضیق مما یمکرون، تصبر کوا او مکی گا پتنگے کہ داغن چی دی کم تدبیر بد جوڑی، باقی در رزق کفیل چی دین وغا اللہ دے، والسماء بنیناها بأیدن، اسمان جو کہنے ما پخپل قدرت اپا قوت سرا، دا بیا موز میرا عملہو دے، بنین السماء بنیناها فعل مشتغل بھی ضمیر شو کدے پہ مسلط چی بینہی لنسبو علی المفولیت، وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ بے شک ہمونگا قدرت لرون کیو لقادرون، وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا دا بیا موز میرا عملہو دے، مکم خورا کڑی دا فرشنا الارض فرشناها فنعم الماہدون دے خورون کیو منگا، ومن کل شین خلقنا زوجین، دا ہر شی نما پیدا کری دی جوڑائے، حیواناتو کشترے، پا عقل مندانو کشترے، پا پیریانو کشترے، پا بنی آدمو کشترے، پونو کشترے، گلونو کشترے، دن کا راجا رات کی رانی، در روز راجا چکمیو اگا در روز دے ہو، رات کی رانی اگا دشپی دا، قجرو کشترے ناری نو زنانا، لعلکم تذکرون دے دا پارا چے تاسی پن واخ لے، ففروا الاللہ او تختے دا عقاب دا اللہ نا ثواب دا اللہ تا، ففروا من عقاب اللہ تعالی الى ثوابہ، انی لکم منہ نذیر مبین، بے شک از استاسو دا پارا دا اللہ دا طرفنا نذیر یرون کے ظاہر، ولا تجعلوا مع اللہ الہا آخر، مگر روے اللہ سے رب الالہ، انی لکم منہ نذیر مبین، بے شک استاد پالد یہ نذیر ظاہر، یردرکم دا شرک نہ بچ ہے، کذالک مات الذین من قبلہم من رسول اللہ قالوا ساحر او مجنون، تسلی دا نبی علیہ السلام دا ندی راغلی آکسان چی پخوال دین و غید نراغلی او رسول مگر دیو تویلی دی ساحر دی او مجنون دی، اتواسو بے یا دیو بلت بدی وصیت کے نو وصیت خوی نہ دے کرے، خدا دا دی طغیان دے، بس اتفاقاً برابر را روان دینو،
بل هم قوم طاغون، بلکہ دا یو قوم دے سرکش. فتول عنهم کنارہ شل دین فما انت بملوم، نیت ملامت کڑے شے ولی لانک بلغت، تا خپل ذمہ فارغ کړه، تا چې کوم دینو تبلیغ وکړه. وذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین، پنور کوا بیشک پنچ دے دانف ورکی مومنانو تا، دا مومنانو پر پنچ کم دے دانف من دے. وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ندی پیدا کری ما پیران من آدم لامرن الا لیعبدونی، مگر چیز ما عبادت. غایا مصلحت حکمت پا پیدا کولو دا پیران بنی آدم کم دادے، باقی غای کدا لازم ندا چیز دی خامخا حاصلی گی. وجود دا مغیا دا غای سرا دا غای دا مغیا سر ضروری ندے. یو سڑے وئی بریت القلم لاکتبہ، قلم میں جوڑ کی چی لکل پہ حکم نو دا ضروری خو نہ دے چی خامخا دی پی لکلو کی، کلا غایا حاصل شي او کلا خاص حاصل شي کم دے دانشي نو دا دے سوګ نو وی چې عبادت خو خلق ټول نه کوي، علي ما دے عبادت ته پار پیدا کړی. ما اريد منهم من رزق، کلا باعث په سرکشه باندې طلب د رزق شي، د رزق د پارا سوګ چې کم نه نو منکر حدیث شي، سوګ منکر د ختم نبوت شي، سوګ منکر د مذهب شي، د رزق په وجہ سوک داغے دا پارغلا کی، سوک دوکا کی، سوک جواری کی، سوک رشوت علی علی ارادن مددین دا رزق. وما مرید ان یطعمون، ایران تی دی مالا طعام را دا رزق دی موار خود دیما. خیال رزق میں رازق کا کوئی خیال نہیں، دا رزق پا خیال کے دا رازق خیال پاتے نشو. ان اللہ ورزاق ذو القوة المتین، بیشک اللہ رزاق دا دیر رزق رسان دے، صاحب دو قوت محکم دے. فإن للذی ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابهم، بے شک آکسان پارا چ ظلم کڑیو حصہ دا مثل د حصے دا اصحاب دی، مثل نصیب اصحاب من العذاب فلا يستعجلون، دی دی تلوار نہ کی. والذین کفروا من یومهم الذی یوعدون، ختم کئی پوائد بانی چنچہ مخ کے ان الدین لواقع برات الاختتام شو. ہلاکت یا کسان پار جی کافران دی دا اغرزنا چی دی سر وعدہ کولی شی. دابل سورت شروع دی سورہ تور وائی، ایک دا سر دی پسر کے دا تور کلمہ ذکر دا، دا تور انا مولی پنم دا سورت التور سر تسمیہ دا کل شو پیسم دا جس سر. 250 صورت تے پہ اعتبار دی جمع شپگویایم دے پہ اعتبار دی نزول سورہ سجدہ نرستو نازل شوی. دا دی صورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے خاتمی دا سابق صورت کے اللہ وعید بیان کو. فَوَالَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمُ الَّذِي يُوعَدُونَ، اور دل تب پہ ابتدا کے اللہ توحید بیان کو اور وعید بیان کے دپا دا منکرین دا توحید. ان عذاب ربک لواقع، مخ کے بیان دا مجازات ہو اور دل تب تفصیل دا مجازات دے. دا دیر منیر کو خلاصہ العذاب على معاندی الحق آت لا محالتہ، عذاب پا معاندین دا حق باندے راتن کے رخا مخا. ولذا اکدہو بالجمل القسمیت، دیو جن اللہ دا موقت کو پا جملو قسمیو سرا. فإن الانکار اذا کان اشد کان التاکید اشد واقوى، چکلا انکار سختی نو تاکید بہم سختی.
تاکید مزیل دے، انکار مزال دے، او حال د مزیل پشان د حال د مزالینو قوتن و ضعفن. والتذکیر بما بعد الموت، پس تمر نپن ورکول پاواقعاتو. وَأَنَذِرَ الْمُؤْمِنِينَ مَعَهُمْ إِذَا كَانُوا مُؤْمِنِينَ وَإِن لَّمْ يَعْمَلُوا كَعَمَلِهِمْ. اولاد د مومنانو چې کله مومنان وي نو پلمور پلار سره بي قیامت کی جنت کی، اگر کدی پشان عملنگی تکرمتا للآباء، د پار د تکمیلی د آباؤ، د تکریمی د آباؤ. اور دو صورت موضوع دغه د المجازات، مجازات العمل یقینیت، مجازات د اعمال یقین، ان خیرا فخیر وان شرا فشر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والطور قسم ری پتور بانی، تور نوم دا غر دے، دا موسیٰ السلام دراز مقام دے. وکتاب مستور، پاک کتاب کے لے گلے شوے دے، لکلے شوے دے. قرآن پاک دے یا مطلق کتاب دے آسمانی. فی رق منشور، پیو کاغذ پیو قرطاس کے چاخور دے. والبیت المعمور قسمری پا بیت معمور بانی، اسمانو کے التک کعبہ دا محاذات دا بیت اللہ کے، ملائک داغی طواف کی، یا پا درم اسمان کی، یا پا شپگم کی، یا پا اوم کی. والسقف المرفوع قسمری پا سقف مرفوع بانی چا اسمان دے، دا مقام درات دا نبی علیہ السلام. والبحر المسجور قسمری پا دریاب ڈک المملوع، دا مقام دراز دو اغا یونس علیہ السلام. دا طول جملے قسمیی شلی. اقسم بالطور وکتاب المستور والبیت المعمور والسقف المرفوع والبحر المسجور ان عذاب ربک لواقع. بے شک عذاب در رب ستا واقع کی دن کے دے. ما له من دافعین، دیل دفع کون کے نشتا سو کے نشی دفع کولے. داریہ سے اوچے دا دوزخ اور و پیوسی لی سوڑ کم آسوک دفع کولے نشی. یوم تمور السماء مورن، پچہ حرکت کی اسمان پہ حرکت سرا. وتسیر الجبال سیرا، سیر کے غنہ پہ سیر سرا زائل سی دخپل اماکننا وکان حبام منبسا گرد الزول شوی. فویل یومئذ للمکذبین، ہلاکت تی پا دغرد دپارا تکذیب کون. الذین هم فی خوضین یلعبون، دا دی صفت زامہ دے. اگر مکذبین کے دی پا غپکیدو کے لوبے کئی پا باطلو کی، فی خوض فی باطل یلعبون. یوم یدعون الى نار جہنم دعا، دا دا ہلاکت بیان شو. پارچ دفکولی شی پا سختے سرا اور دا جہنم تا دعا پا سختے دفکولو سرا. پختو کی دیتا سوئی سوتا ہوئی دا کڑا ٹیلہ چولدا سے اور کی پدرس برائن لے دا کڑا ورکا. هذه النار التي كنتم به تكذبون، ویلے بیدت توبیخن داغور تاسو دی تکذیب کو. افسحر هذا، تاد پیغمبر تا ساحر وینو دا سحر دے اوسا. ام انتم لا تبصرون، کنتاس وینای نڑاندے ہے. اس لوحا داخل شورتا. فصبروا او لا تصبروا، کا صبر کوئے او کن کوئے دوڑا برابر دی. سواء علیکم، برابر دے پتا سبان دی صبر او عدم صبر. انما تجزون ما کنتم تعملون، جزا جہاں جزا چاہتا کم عمل کو. ان المتقین فی جنات و نعیم، بے شک متقین پرہیزگاران با پا جنتونو پا نعمتونو کی. اگا وعید سے دا وعد سے
فاکهین خوشعیش بی پا حال کون دی خوشعیشی بما آتاهم پاغچ دیل اللہ ورکڑی ربهم رب دی وقاهم ربهم عذاب الجحیم ساتلی دی لرا یعنی او بساتی دی لرا رب دی دا عذاب دی جہنم ویقالهم دی تبویلشی کلو واشربو هنیئا بما کنتم تعملون خورے او اسکے خوشعیش خوش انجاما پس سبب داغا چی تاسو عمل کو عمل سبب عادی دے دا پارنو متکئین علی سر مصفوفہ پہالکون تکیاو ان کی پا تختنو بانی چا مصفوفی صف پسوی مرتبی منظمی یو کٹیاو شان پروتی بلبل شان پروتی بلبل شان پروتی نو دا خنخ کاری نظمم یو خشے دی وزوجناهم بحور عین دیل بجوڑا ورکو حور عین عین جمد عیناء دا لکبید جمد بیضاء دا کبار الاعین والذین آمنوا آکسان چ مومنان دی واتبعتم ذریتهم تابی بی ذریت دا الصغار والکبار بی ایمان پا سبب دا ایمان سرا وَإِن لَّمْ يَعْمَلُوا عَمَلَهُمْ تَكْرِمَةً لِلْآبَاءِ اگر کدی پشان عملی نی کرے دا پار تکرمی دا آباؤ الحقنا بهم ذریتهم پیو دی پر ذریت دی دا دے اچت عمل مورا پلار کرے دے و فیدے اولادتو مورا سیدہ وَمَالَتْنَاهُمْ مِنْ عَمَلِهِمْ مِنْ شَيْءٍ نبکمو دا عمل دا دغے مورا پلارنا حیث شے ایکی باؤں کمیں نرا دی کل امرئ بما کسب رہین ہر دوان چی دی کسب کڑی عمل کڑی پائی گانا دے بس وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ دی لب امداد برکو پمیو سرا او پا غوخی سر داغن چی دی اشتحال ہے چی قصہ قسم غوخی خوخی کدا مارغانو خوخی کدا سواریو خوخی کدا چه خوخی کدا بلے خوخی یتنازعون فیہا کأسن ورقیب یبلتے تعاتونا پا دی جنت کی کأسن کاسا پیالا من خمرن دا شرابنا لا لغون فیہا نبا لغوی پا دے کی ولا تاسیم نبا پا کی گنائی کہ دنیا دے شراب و پشان بنی وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانٌ لَهُمْ او گرجی پا دیبان غلمان خادمان دا دی پا شکل دا علکانو کَأَنَّهُمْ لُؤْلُؤٌ مَكْنُونَ گویا کہ دا با ملغلرئی پٹا آبدار من چوتوئی لا گردون پہ نیر آگلی وفن مخدوم علی الخادم کفر قمر لیلت البدر علی سیر الكواکب خود مخدوم فضیلت با پا خادم دوم رئی لکا فضیلت دا قمر پشپا دا بدر پا نور و کواکب واقبر بعضم علی بعضی یتساءلون مقبل بعض پا بعضو بانی یو بلنا بسوال کئی قالو یو بل سر بخبری کی تلززن استلزازن قالو وائی بدئی انا کننا قبل فی اہلنا مشفقین بے شک من مخل دین پا دنیا کے پخبل کی ریدن کی دا اللہ دا عذابنا خائفین من عذاب اللہ فمن اللہ علینا احسانو کا اللہ پنگ وقانا عذاب السموم منگی اساتو دا عذاب گرمنا سموم اغاو دے تدخل المسامات کہ مسامات تو ننوزی انا کننا من قبل ندعوه بے شک منگو پخوال دینا چمنگ دا اللہ عبادت کو نعبدوه انہو البر الرحیم بے شک اللہ تعالی بر دے احسان کون کے دے اور رحم کون کے فذکرہ تو تپن ورکو فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون
نیت په انعام در رب سره کاهن او نه مجنون. دا دویم رکوع شروع کیږي د سوره نجم نه، د سوره طور نه. د دې رکوع مخکې سره دا ربط مناسبت تی چې څنګه مخکې بیان د مصدقین او د مکذبین او د مجازات داغي وو، دلته بیان د مکذبین او د مجازات د مکذبین. د دې رکوع خلاصہ یقول الله تعالی لنبیه علیہ السلام کن ساعیا فی التبلیغ. پیغمبر ته الله وی چې تسای کون کې شو په تبلیغ کې، واجر سلسله التبلیغ او جاری کا سلسله د تبلیغ. للمنکرین عن تبلیغ هذه الموانع، د منکر تبلیغ پر دا موانی دا کوم الله ذکر کوي. فما ظنوها موانع لیست بموانع فی الواقع. دی چې کوم موانی غنی دا موانی په حقیقت کې نه دي، دا د دې په فاسد ګمان کې موانی دي. لأنهم قال لك شاعر کاهن مجنون متقول، تا تو شاعری ساحری مجنونی د ځان متقولی ځان جوړه. ولیس کذالک، دا موانی او امر خدا رنگ نه دي، دا نور موانی والا. وان تدبیر الله تعالی غالب علی مکرهم، د خدای تدبیر د دې په مکر غالب دی. او بیان بعد دلائل توحید او بیان د بعد دلائل توحید دی. والتذکر بایام الله بما بعد الموت، پند پایام الله سره په ما بعد الموت سره. والتلقین للصبر والتسبیح والحمد، تلقین د صبر تا تسبیح تا حمد تا. والترغیب الى صلاة الليل، او ترغیب د صلاة الليل تا. دا د رکوع خلاصه ده. اللہ فرمائی فذکر فما انت من کاہن ولا مجنون، پنور کوا دیتا پا قرآن سرا نیت پا نعمت درب سر کاہن او نه لیونے. ام یقول شاعرون آئی دیدو چی دا شاعر دے. نتربص به ریب المنون، منگ با انتظار کو تا بدمانی دا حوادث دا زمانی او دا حوادث دا مرگ. مرگ با پیراشی من ذکر چو من مانا سل کے قطن اقتل الحیات دا جن ختم کی. قل تربصو تو انتظار کوئی فینی معاکم من المتربسین، زم تاثر انتظار کو ان کو نہیں. دغمانی خو اللہ دفق. ام یقول تقولا ام تام احلام بهذا، دی تقبل خونه په دی باندې امر کوي. نه عقل سلیم خدا نه وای چې دا وایا، دا معنی نه دی. ام هم قوم طاغون بل هم قوم طاغون، بلکې دا یو قوم دی سرکش. دا ټول خبر باعث سرکشی دا بس. ام خود تقوله دا بل معنی ذکر کی. اے دی دې چې دا حضور تقول کوي برتل پار تکلفی د ځانې جوړ کړی دی. بل لا یوقنون، بلکہ دی بل لا یؤمنون، بلکہ دی ایمان نہ روڑی، دا تقول نہ دے. فلبحدیث مثلہ کانوا صادقین، کا تقول ہی نہ تاسو عرب یہ کن تکڑا شے دا تی جوڑ کے لاتی پر خبر سر مثل دے قرآن کچری دی رشتی نہیں. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، دی پیدا کشی تو بغیر دیوشینا خالقی نشتا، ځان له پیدا دی کنه دی پخپل پیدا کون کی دی، نادام نشتا. ام خرسمات الارض بل لا یقینون، دی اسمانت بکا پیدا کی دی دی پیدا کری بلکہ دی یقین لرنو. ام عندهم خزائن ربک ام هم المسیطرون، دی سر خزانی دی رب دی کی تقسیمی ہے کنی دی مسلط تی پا خلقو معاشتہ دی دام نشتا. ام سلم یستمعون فی،
ایا دوی د پارشته دی اندر پای چې دی هغه کې اوردل کی چې پور توخی جو خبره معلومی کی فالیات مستمعهم بسلطان مبین نات دی اوریدون کې د دی په یو دلیل ظاهر سره ام له البنات ولکم البنون خدای له دی لونه تعال د زامنی دا بیا د انکار د پاره ام تسلم اجر 3 سال اجر کې بلکې نه کین هم مغرب مسقلون چې دی د غرامت او تاوان دا غینه درانوي ام عندهم الغیب فهم یكتبون دې سره غیب د چې غینه لیکل کی داوم نشته دا ټول موانی الله دفع کړ امر دونه قاعده بلکې دی اراده لري د قید د تدبیر په مشورې دارونو دکې په نورو مشورو کې فالذین کفروا هم المکیدون اکسان چې کافر دي مغلوب دي پکې کې مغلوبون فی الکید ام لهم الہ غیر اللہ دی لیلا غیر دا اللہ نشتے نشتا سبحان اللہ عما اشرکوا اللہ غنہ چی دی شریک پیدا کی وَإِن يَرَوْا كِسَفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُ سَحَابٌ مَرْكُومٌ پشرد دی کوینی او ټوټه د اسمان را پریوتون کې بدی باندې لکه دی موږ اسمان نه ټوټه را غوردوا بیا به چې دا خو ګور وریاز دا فزرهم پریک د دی لرا حتی یلاقمهم الذی فیه صعقون داغه پورو چې حکم د جهاد نو چې مولای اگر سرا چې دی پاغي کې هلاکول یو هلاکون یوم لا یغنی کیدهم شیئا پاغل دفن اور کی نفور کی تدبیر د دین سشید عذابنا شیئا من العذاب ولا منصرون نی سر امداد کو لیشی وَإِنَّ لِي ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ اگر کرنے ظالمان دی عذاب دی غیر لدینا تو دنیا کے قحط تے رسوائی دا وَلَكِنَّ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ اکثر لدینا پوئی گینا آخر کے حضور تعلیم دا صبر ورکی دا تسبیح دا حمد وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ صبر کوا حکم دا رب تا فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا بِشَكَّ تَدْمَا پا مشاہدہ کی نما پا علم کی وَسَبِّ بِحَمْدِ رَبِّكَ تسبیح وائے متسناد رب سبحان الحمدللہ سبحان کلنو بحمدکا حین تقومو چکلتو دریگی مزد پارا ومن اللیل او دشپین فَسَبِّت تسبیح اللہ لرا شب خیزیتا ترغیب شو وَإِدْبَارَ النجوم او په وخت د شاکولو د ستورو کې اسدی چا سنت الفجر دی ستوري شاته شي د سنت د سوا چې کم نه دا کیږي یا خود فجر داته مراد دی دبل سورہ شروع کیږي دیتا سورہ نجم وای ادي په سر کې نجم کلمه ذکر دا ټول سورت په دې نوم اونامول شي دل پنځم سورت ته په اعتبار د جمع درشتم د په اعتبار د نزول سورہ اخلاص نرسونات شوی هغه 22 دی او دا 23 دی د دې مخ کې سورت سره د عربت مناسبت ته فاطمتی سورت سابقتی و ادبار النجوم واونا والنجم اذا هوا التک نجوم دلتا والنجم رد العجوز علی صدر داغی اخر د دې پاول باندې رات شو دا محسنات بدیعیو کې دي رد الصدر على العجوز رد العجوز على الصدر بل ما قبل کې رد ځان د دیو چې دیوی پیغمبر شاعر دی کاهن دی ساحر دی مجنون دی دلته بیان د شان د نبی علیہ السلام دی بن ما ضل وما غوا بل ينطق عن الهوى بل ينطق عن الوحي لا عن الهوى نو دا رسول دے په حقا نو نه شاعر دے نه کاهن دے نه ساحر دے دغه خبر رد په کوم راغی د دې صورت موضوع ارشادات النبی علیہ السلام یقینیت ومعتقداتکم وهمیت
دا پیغمبر اسلام ارشادات چی دی دا یقینی دی او ستاسو خبر کی دا وهمی دی. دا دیرو کو خلاصہ ارشاد نبی اسلام یقینیت وحی الہی، دا پیغمبر اسلام ارشادات یقینی دی دا الہی واحدہ و معتقداتکم وہمیت. ستاسو معتقدات وہمی دی فالاتباع یکون للامر الیقینی لا للوہمی. اتباع کی دعوت یقینی امر کی دو وہمی بنی کی گی کموشان عقل سلیم. خود عقل سلیم تقد وعقولهم مؤوفۃ تابعۃ لاهوائهم. د دې عقلنا مؤوف دی آفت زده دی او دی تابع دی اهوا فاسده خپلو. فکم من فرق څومره فرق دی د دواړو میز کې. بل بیان د دلائل التوحید دی و دلائل التوحید ورد علی المشرکین او رد په مشرکین باندې وان مالک الدنیا والعقبہ. خدای مالک د دنیا هم دی مالک د عقبہ هم دی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنجم اذا ہوا قسم دی پستوری چکل دے پریوزی غائب شی. یا مران نے مطلق نجم دی یا خاص طور دے. جواب قسم دا دے ما ضل صاحبکم وما غوا. ندے بیلار شوے صاحب ستاسو او نی میلان کڑے دے لار د غیتا ما لا بسل غیا. نو ساحر چکم دے غا گمرائی ساحر چ دے غا پا غی روانی ما انتو عن الہوا انو اللہ وحیو نمگر دا واحدا چ واحد کولی شدتا. علمه شدید القوا دتا خول دے اغا ملک چ سخت قوتون جبریل علیہ السلام دے. قرآن صدو میں الٹک لاؤ اڑویلی را خلاص کر. زو میں را صاحب دا قوت تے یا صاحب دا منظر حسن دے. فستو برابر بالفقر علا دے پو فقر علا بانیو حدو غیر حیران راتو نو آواز پو یو بلخیو قتل چی باریو قتل کنار دا افسوان نگش پک سو وزریو فجو استو منو بانی رعب راگے حیبت پر راگے. ثم دنا بیان ازدیش فتدلہ زیادتیوں کو پا قرب کی فکان قاب قوسین او ادنا شپشان دا قرب دا قدر دا دولندو یا دا دینم قریب تر. دا دا عرب پا محاورہ بانی محمول دے دیو بل سر محالفت کونو لندہ بے رواغستا او چی دینو دغا پا دو لندو بانی بے غش راخ کا براک ویلبا سلمی سلم کا بحر بھی حربو کا زما سلستا سلا زما جنگستا جنگ ترسمینی وارسمین کذبتان تب زمان میراث اڑے. دا کی نید دا کمال قربنا. بعض مفسرین کی اصل کے قابع قوسین دے لندے ودا خود دی دا خرپون یو خوابل خو آغا چی دی دوئی دا لندوں با جوڑے لی دلی دا کنا دے سر کے خرپی دے کے خرپی امنز کے تانتی اغا جئی پکین نندا پی نو چی دا راکا گے نو دا یو بلتنیز دیشی چی سمر زیاد راکا گے یو بلتنیز دیشی مرغا شلری ہولی نو کانا کا قابع قوسن پشان دا دو گواہ کو دلیندو دام کی نئی دا قربنا سو کوئی گنی دا اللہ غلی دل مراد دی حتی ایشا انکار کئی دا جبریل السلام نے مراد دینا. فاوحا الى عبدی ما اوحا وحیو کا اللہ پل بندہ تا اغچ وحی کولا نبی علیہ السلام تا جبریل السلام تا وحیو کلا جبریل السلام پیغمبر السلام تا وحیو کلا. ما کذب الفؤاد ما رآ
ندی درو ویلی رو چې سیلی دلی دی د صورت د جبرئیل السلام نا په وخت دراتو کې د غار حرانا افتمارونه علی ما یرا تا د سره مجادله مباحثه کوي پاغه چې د سیلی دلی دی انکار کوي ولقد راو نزلة اخرى لیدلو دی جبرئیل السلام درا یوزل بل عند سدرة المنتهى صد منتهى چا منتهى د علوم د مخلوق وا این ابر جبرئیل السلام بیان شتله سدرہ اصل کی وی د بیره ونی تا ا منتهى د علوم د مخلوق عندها جنت المأوا پنیز د دیبان جنت المأوا دی جنت جنت المأوا دی جنت عدن دی جنت المأوا دی جنت فردوس دی اذ یخشى السدرة ما یخشى ہاتھوں کا پردو پدی صدری بانے پردہ سوچا پتنگانو ما زاغ البصرو بیلان نه دکړې بصر نظر د خپل مقصد نو ما توغانی تجاوز کې د خپل مقصد نه لقد رأى من آیات ربه الكبرى لیدلیو پشپد معراج د آیات د رب نه چې کبرا دي عجائب د ملکوت د اسمانونو بدی دا آنچ از دیدن بیرون بود مپر صدما د کیفیت کی چون بود نہ چندی گنجدو آنجا نچونی کہ جان محرم نبود آنجا کہ تن محرم نبود آنجا و جان نیز افرئیتم اللات والعزا ما تا خبر را کہ دلات نا دا عزا نا دا منات نا چا دریم دا غیر دا دا غدوونا دا دری بوتانو دا دی لهذه الاسنام قدرت خبر دی د پارس قدرت او طاقت ته نه دا خو جمادات دي دي څه قدرت الکم الذکر وله الانثى ایا خطال دینانی خدای زنانی تلک اذن قسمت دیزا دا پدیوخ کې بشک او قسمت ته د ظلم ظالمانه قسمت ان اسمان سمیتم انتم و اباؤکم ندی دا مگر نمون دی تا تم نے خدی لرستا سپلرونو دا لات دا منات دا اوزار دا صاحب دا حبل دا نائلہ دا کور نمون دی مانظر بے من سلطان کہ اللہ پدی بانے سا حجت سا دلیل یہ تمین الا الظن تابلی مگر دا گمان دا وهم ما تاول انفس اگر چه خواهد لري دی نفسنا وَلَقَدْ جَاءَ مِن رَبِّهِمُ الْهُدَى راغلی دی رب دی جانب نہ ہدایت اس کا منی دی منی کنی من دی منی ام للانسان ما تمنا انسان لرا اگر راضی چی دے کم آرزو لری چی دیو اسلام بدن شفاعت کی نا ما کمات المرء یدرکو تجیو ما لا تشتہی السفن فالآخرت والأولى دے الاخرتم دے او دا دنیا هم دنو دا دویم رکو شروع کیگی دا سورہ نجم نا دا دی رکو مخ کے سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیان دا توحید او دا رسالتو او دلتم بیان دا توحید او دا رسالت دا دی رکو خلاصہ معتقداتهم ظنیت فلا تبال من ذالک د دې معتقدات وهمی دي پدې پروا ملرا وان الشفاعت باذن الله تعالی شفاعت په اذن د الله سره وي وان مبلغ علم الكفار الدنيا د کفارو د علم مبلغ دنیا دا بس نو اند دي نزي لأنهم ينكرون عن الآخرة دي دا آخرتنا منكر دي وبعد دلائل التوحيد بعد دلائل التوحيد الله ذکر کی واتق ما بعد الموت او تذکیر دے بما بعد الموت
وان الامر ليس منوطا على تزکیتهم نفوسهم، دا امر موقوف د دې په تزکیه کې ځان صفائی کی بدی پاک شو، بل یذکی من یشاء، خدای تزکیه د من یشاء ولو بمن اتقى، علم آج څوک متقیان یا خدای ته معلوم د ځان خور څوک صفائی کی، کس نو گوید که دوغ من ترشس لیکن انداز چشی دمی گیرن. وَكَمْ مِن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا بَعْدَ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَىٰ. ډیر د ملائکونا په اسمانونو کې نفع نور کی شفاعت د دې هیڅ شی مگر پنځ دي ته اجازت ورکړي الله، که ملائک شفاعت کوي مقرب بندگان دي غیب هم د الله په اذن کوي، چار اراده ولري و اردا اورادي الله دې په شفاعت بوتان د نه اجازت ته نه په دې شفاعت رضا منګشته. ان ذیم لمن اخرت لا يسمى الملائکه تسمیه الانثى، بشار کسان چې ایمان په اخرت نه لري دی نومک دی ملائکو لره نوم د زنانو، وما لهم بي من علم ندی په دې باندې علم، ایسی خلقهم دی التحاضر پیدای وقت دی یتبعون الا الظن، دی تابع کر دوهم. وان الظن لا يغني من الحق شيئا، بی اغمان تخیل دی تخیل کړی دی دا نفع نور کوي د حق نه حصے، یا فيما المطلوب منه العلم، کم دا کی چې مطلوب علم یقینی التظن مفید نه دی، ظن په ظنیاتو کې مفید دی، ظن په یقینیاتو کې مفید نه دی. یقینا د بار قطعی ثبوت قطعی دلالت دلیل پکاري. فاعرض عمن تولى، اعراض کې چې څوک روګردانی کوي دا په خوا د امر د جهاد نه اندکه ذکر زمانہ. ولم يرد الا الحیات الدنیا، ارم غهدی بس دا دنیا منظور نظر دنو. ذالک مبلغهم من العلم، دا مبلغ د علم د دی دے د علم نه بس دی ته علم رسیدل دی. ان ربک عالم من ضل عن سبیل، رب تعالی اچ گمراہ بھی دلار د خدای نه، وهو عالم من اهتدى، اچ څوک ہدایت مومي. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض، د جمع شی پاسمانو پزمکو کی دي. ومنه الضال والمهتدی لیجزی الذین، کی جزاور کی لام د عاقبت تپاره ده چې جزاور کی آکسان تا اساؤ چې دی بدی کړی دا بما عملو په عمل د دې سره، سجزا دا السوء دا بدای جزا دا، ویزد احسن بالحسنہ، جزا چې احسان کړی دی په عاقبت حسنا سره، دی احسان په توحید کړی، احسان په طاعت کړی دی. الذین هغه کسان یجتنبون چې دی اجتناب کی کبائر گناهونو نه، والفواحش د بهای د گناهونو نه، الا اللمم اسلام منقطع، مگر صغائر کتی وشي صغائر کله کیږي دا هغه محسنین دغه خلق. ان ربک واسع المغفرہ، بیشک رب ستا واسع دے فراخ دے مغفرت، علم من بکم، علم دے پدیوبان پتا سبانی، انشاءکم من الاتاد پیدا کرما پہ اعتبار اصل سر. وَإِذْ أَنْتُمْ أَجِنَّةٌ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ، چکم تاسو جنینان وای په بطونو د امهاتو د میندو کې، فلا تزکوا انفسکم، د ځان صفائی مکوئ چې مونږ ډیر پاک یو. علم من اتقى، الله علم په هغه کې متقی وي، دا د خدای په تزکیه باندې کې ستاسو په تزکیه نه کې. دا درېم رکوع شروع کیږي د سورہ نجم، مخکې بیان د مورزینو او بیان د وبال د دیو، دلتم بیان د مورزینو بیان د وبال د دیو. دا لمخ کے بیان د دلائل و توحید
عدل توم بیان دے دلائل و توحید. ددیروں کو خلاصہ علیہ علم بأن كل شخص یجدو جزاء عمله. دی پدی عالمان ندی کہ ہر سڑی تبا جزا د خپل عمل ملاوی کہ خین خو کا بدین بدا. وان المجازی هو اللہ تعالی، اور جزا ورکون کہ اللہ تبارک و تعالی نے، کما جازا آدم و سمود و قوم نوح من قبلو، لکه جزا ورکړه د الله پاک عادیانو ته سمودیانو ته د نوح علیہ السلام قوم ته مخکله دینا. واهلكهم بتکذیبهم الرسل، دی خدای هلاک په تکذیب د پیغمبرانو سره کیته نسبت د دروغ کو، وباعمالهم القبیحه، او پامال قبیحه سره، والتذکیر بایام اللہ تعالی بما بعد الموت، پند پما بعد الموت سرا پا ایام اللہ سرا، وبعد دلائل توحید بعد دلائل والتذکیر بعلاء اللہ، ادو خدای پا آلاو پا انعاماتو باندی پنور کول دی. افرئیت الذی تولا، توینی اغا سوک چا غیراز کئی دا ایماننا، لکولی مغیرہ پا نسبت کی نازل لے حکم عام دے. وآتا قلیلا، چاپ وربانی سا قرضوا لگی تیورک و اکدا منع الباقی، باقی منک. اینو علم الغیب فہو یرا، ایا دا سلیم دا غیب دے چے دے اغی نوین اغینا خبری کئی. ام لم ینبا بما فی صحف موسیٰ، دا تخبر ندے ورکو چے صحیفو دا موسیٰ سام کی و ابراہیم اللذی وفا، اغی بیان سام چے وفا کروا پعود الہی اوبانی. دس خبری اللہ تزرو وازرتم وزر اخرى، دبا کلوی دا کارو کا گناہ دے دما پکارا نہ باری او نفس وازرہ وزر دا نفس اخرى، کیا تخلاصی. ولیسان الا ما سعا، نیسام غیر چی دا سعی کری. دا دا معتدلو دلیل دے کہ اغی وئی یو عمل بل دا پار مفید نگرزی. آل حق وائی یو بل پارا مفید گردی، مخی تیر چه دا مورا پلار دا تکریمی دا پارا اولاد دا عمل نی کرے و اغیل مقام ملاوی. یاہی کے راغلی چه کم زویلو قرآن علوی سوال دا تاج مورد پلار دانی کے تاج پسری، قرآن زویلو ختم کرے دے اور تاج پلارا مورد پسری دیو عمل بل دا پارا مفید گردی. باقی دا چرالل یا خدا دا صحیفو بیان دے مخکنو زمون دا کتاب دا حکم دے للانسان ما سعا و ما سعی لہو، دک مسئے کری پخپلا یا دا پارا سعی شوی دوڑا ورسی دلائل پہ دال لی. بل لیس الانسان علی الانسان الا ما سعا، لام پا مانا دا علا سر دے. یا سعی دو قسمہ دا، یو سید د مباشرت او سید د تسبیب، چې مور پلار پسې سړی دعا کوي، مور پلار پسې د خیر کار کوي، دا ولې اور پسې کوي؟ هغه تربیت کړی دی، سبب یې هغه پیر ته دعاګانې کې، استاد ته دعاګانې کې، ولې؟ دا د سببیت مقام دی. حاجی محمد امین صاحب ویل د مصر جهاد کې شهید شوی دی، دلته مریدانو ختمونه کول، خیراتونه کول، دعاګانی کولی، داولی خو عقیدت ور سره اسی چا اخبار ته ور کړی. نورم جوابونه کوي. اللہ سے انسان الا ما سعا عدلا، دا عدل تقاضا، واما فضلا لو ما سعا ما سعی له، دا فضل تقاضا دادا چې ما سعام دے ما سعی لهم دے. والنسائی سوف یرا، کوشش د انسان زرد چې دا به اولی دی شي، دته به پته ولګي پخپله. ثم یجزاه الجزاء الاوفا،
بیا جو جزا پورا. وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَىٰ بِشَكَ رَبْ تا منتہا دا انو اضحک ابکا اللہ خندول کی اللہ جڑول کی مبکیم اللہ دے مضحکم اللہ دے امات و احیاء خدے مڑکول کے خدے جمدی کول کی انو خلق زوجین ذکر والانسا پیدا کی جوڑے نارینو زن من نطفت اذا تمنا نلفینا چکلوا چولی شی پنفس دا امی کی پرحیم دا امی کی وَأَنَّ عَلَيْهِ النَّشْأَةَ الْأُخْرَى پا اللہ بنے دوئم پیدا کول دی دوبارہ انو اغنا و اقنا خدے غنی کول کئی و اقنا و آت المال مال ور کئی انو رب الشعراء اللہ رب دا شعراء دے شعراء استورو دی بے عبادت کو اللہ دا غیر رب دے وانو اہلک عادن الاولا ہلاکی دا عارم بنی داود علیہ السلام قوم عادی اخرى دا صالح علیہ السلام قوم دے و سمود و سمودیان چیزا دویم عادیانو فما ابقا باقی نبی دین یوتن و قوم نوحن اور ایک قوم دا نوح علیہ السلام من قبل خدنا انہم کانو ازلم و اطغا دا دیر ظالمانو دیر سرکشانو والموتفقت اہوا اغا موتفقہ التشوی کلی اہوا اسقطها اسقط الموت اہوا فغشا ما غشا پر آلچ پٹک چا کانیو کانی پہ ورید و بے لارے کہ تمہارا پکم علامود قدرت دربانی بتو چکم دینو شک کئی هذا نذیر من النذر الاولا دا یرون کے دا نذر اولاونا دا پخانو پیغمبرانونا یو پیغمبر داتا ستر آگئے آزفت الآزفہ قریب دا قیامت نش ما سوا دا اللہ نا پرانستون کے علم دا قیامت اللہ سخدے لا جلی علی وقت اللہ ہو دا دیخ میں تاس تعجب کوئے بلکہ مکوئے او خان دے مخان دے او جاڑے نا بلکہ او جاڑے حال چتاسو غافل ہے ساہون غافلون سیدھے کو اللہ لرا اور عبادت دا اللہ کوئے دابل صورت شروع کی گی دیتا سورت القمر ہوئی دیکھ دی کہ دا قمر ذکر آگلے دے طول سورت پا دینم انا مولی شو تفنی لکل بیسم الجز سلور پن سورت تے پیتوا دے جمع و دیرشم دے پیتوا دے نزول سورہ طارق نرسو نادل شو دا دی سورت ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے چمخ کے اللہ دا قیامت قرب ذکر کا ازفت الازفہ دلتا اقتربت الساعت وانشق القمر اگے آخر کیا دے پاول کے ذکر شو بیا رد العجز علی الصدر شو دار لمخ کے بیان دا مورزینو دا وبال داغیو دلتوم بیان دا مورزینو اور دا وبال لدی التو النجم اذا هوا ودلتا اقتاتو انشق القمر قمرم یو نجم دے دوم یو ستوری دے سیار دا دی صورت موضوع رفع استبعاد القیامت رفع دے استبعاد دا قیامت تا فإن القیامت عبارت عن رفع نظام المشاہد قیامت عبارت تے دا پورتکولو دا نظام مشاہدنا ورکن العظم فیہ القمرو رکن اعظم پا دی کے قمر دے فالانقلاب الجزی دلیل علی الانقلاب الکلی دا جزی انقلاب چے دے دا دلیل دے پہ انقلاب کلی بانی دا دیرو کو خلاصڑو منائے رفع استبعاد القیامت رفع دے استبعاد دا قیامت تا والتذکیر بایام اللہ دا خدای پا حوادثو پا عقوباتو پنور قبول دی والتذکیر ما بعد الموت اور تذکیر پا ما بعد الموت سرا بیان تیسیر القرآن للذکر
بیان د تفسیر د قرآن دی د پند پاره، بیان حول المحشر او بیان د حول د محشر دی. و انکار نوح علیہ السلام او انکار د قوم سلام د نوح علیہ السلام نه، و دعا الى قومه، دعا د په قوم باندې اجابت د دعا دی. دارن عادیان. بسم الله الرحمن الرحیم. اقتربت الساعة وانشق القمر، نزدې شه قیامت او سری شو سپوږمۍ. شق القمر معجزه په دنیا کې شوې ده، حضور فومې ته اشاره وکړو او سپوږمۍ دوت اشهدو گواشه گواشه. بعض خلق وای چې دا سپوږمۍ سری کې دل خو به ټول دنیا ته معلوم، اب تاریخي لوی واقعه به وای، تاریخ کې به د دې ذکر وو. اول خدا د شپې وا، د شپې څوک دنه څوک باري، ټولې ویني نه. تاریخ فرشته او تاریخ دی هغه کې د دې ذکر وشته. هندوستان کا راجا او راجا داهر خپل برب بالخانه کې سپوږمۍ ولیدا چې دوه ټوټې شولا، خپل الچان اخلاص کړ، ای چې ورسېدل مکې معظمې ته او چې دغه سیدا پیغمبر معجزه ښکاره کړه. نو تاریخ فرشته کې د دې ذکر راغلی دی. پرویز سوئی خاتم الانبیاء کو بغیر قرآن کے اور کوئی معجزہ نہیں دیا گیا. ختمیات بغیر قرآن بل یو معجزہ ور کړی، ټول معجزہ نه اخو حدیثو کې حدیث خدای منی نه. و خلق کوشش کی چې شق القمر ثابت کی غم نشي ثابتولی. و ان يروا آیه بشر دی اون یو علامه یعرضوا دی ته اعراض کوي. شق القمر میں رزم کا سکے کہ آسمان بانے سحروں کو. وَيَقُولُ وَيْدِ سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ، دا سحر دا قوی دائم. وَكَذَّبُوا دی تکذیب وَاتَّبَعُوا هَوَاءَهُمْ، تابع خپل خواہشاتو. وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ، ہر امر ثابت تے. دا اہل جنت سر جنت ثابت، اہل نار سر نار ثابت. وَلَقَدْ جَاءَ مِنَ الْأَنْبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرٌ، راغلی دی تا دا انباء دا اخبارو چې اهلاک د امم سابقو دی. مزدجر عبرت زی د زجر د رټنی. ازدجار منع د پشی بشدتن په شدت سره. دا څه دی؟ هي حکمت بالغه، دا حکمت بالغه تام. فما تغنی النذر، یره نور کی دی ته انذار. دا معنی مصدری سره دی. فتول عن معراض کے یوم یدعا الی شیء نکرن، کہ بلن کے بلن ور کی یوشی منکر تاسدے چې حساب کتاب دے. او دائی اسرافیل علیہ السلام دی چې خلق را پاسه. خش عن ابصار، ذلیل بوسترگی ددی. یخلو من الاجدار، او دی بدا قبروننا کانم جراد منتشر، لکدا بملخانی خواروارو. مهطعین الی الداع، مسرعین جلتی کون کی بلون کتا. یقول الکافرون، وای با کافران هذا یوم عسر، دا خودیر گران روز دا. کذبت قبلهم قوم نوح، تا بخوا دین قوم نوح علیہ السلام، د خپل پیغمبر د نوح علیہ السلام. فکذبوا عبدنا، دا اضافه دا پار دا حد دی چې نوح علیہ السلام. وقالوا مجنون وازدجر، اول دالی ونه دے ارٹل شدے. فداربو انی مغلوبن، دعاو درب نے چرب از مغلوب ما کمزور شم پا دی. فانتصر ما سر امدادو کی. ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر، پرانت ما الدرادی داسمان پاوبو ارولسو سر منصب. فجدل عیونا فی ارد عیون، جاری میں کزمک پچنو سر ادمک برا پری خود اسمان را پری خود د اسمان مکه وب پیاو شولې. فلتق المولى امر قد قدر، ملاقات شولو په امر باندې چا مقدرو په علم الهی کې.
وحملنا علی ذات الواحین سور کما علی سفینتین ذات الواحین پاکشتے بانی کیا صاحب تختو وگنو تختو نہ جوڑا و دسرین اور د میخونو تختوں کی میخونوم لگی تجب اعیننا جاری کے دما پر مشاہدہ کی جزاء لمن کان کفر د پار د انتقام داغا چاچ پا کفر شو من کفر سوکو نوح علیہ السلام یو من کفر یو من کفرو من کفر قوم شو امن کفر دا نوح علیہ السلام شو دا داغا دا پار انتقام دا اللہ پاک ولقد ترکناها آیتن پی ما کشتے لر علامہ خلق لیدل آول کے اور رسوم نزدی زمان کے کارا شوی دا فحل میں مدکر سوک پند غسون کشتے چپن والی فکیف کان عذابی و نذر سنگ دے عذاب دما انذار دما واقع موقع پخپل زے واقع دے ولقد جسن القرآن لذکر فحل میں مدکر مانس کے قرآن دا پند پارا سوک پند غسون کشتے یو دا قرآن علمی مضامین دی پیر سوک نہ پوئی گی یو پند نصیحت تے پدی ہر سوک پوئی گی کذبت عادن تقدی عادیان دا خپل پیغمبر نفأهلکناهم ما ہلاکل فکیف کان عذاب و نذر سنگو عذاب دما انذار دما واقع موقعه انا ارسلنا علیہم ریحا صرصرا اولی مادی بانی بعد 30 سلائے پیرالا پی نحسن پرس پیرا کی دید پارس پیروا اگر رد اربعاوا دا شروع دا شروع شو اخیر دمیاش کے فی یوم نحسن پرس پیرا کی مستمر چا ہمیشہ دائم شوم و نحس تاغی دا دید پارا تانجا استل خلق کانو معجاد نخل منقعر دا تنیوی دا قجرو ساقط پریوتی لکا دا ویخ دا وینا چا دا ویخ نا اوزی دن نبا کوٹی تناتا گرنے بو شبار بیراو غردو لکا دا خسنو بکی پریدل فکیف کان عذاب سو عذاب دما او انذار دما واقع موقعه ولقد اتى القرآن ذکر فعل میں مدکر آسان کے قرآن دا پند پارا سوک پند غسون کشتے کذبت ثمود بالنذر دا دویمر کو شروع کی گی دا سورہ قمرنا دا دیرو کو مخ کے سرا دا ربط مخ کے بیان دا مکذبینو او دا وبال دا گئی دل توم بیان دا مکذبینو دے او دا وبال دا گئی دے او بیان دا جسارت او دا حماقت دی دا دیرو کو خلاصہ التذکیر بایام اللہ و بما بعد الموت تذکیر دا اللہ پا حوادثو او پا ما بعد الموت او بین جسارت و حماقت بیان دا جسارت دا منکرین و حماقت دا منکرین دے بیان انکرو عن اتباع البشر الواحدی دی انکارو کد اتباع شتا یو بشر دے منگو دیتا بھی کیوں اٹول خلق و انکار نزول الوحی علیہ انکارو کد نزول دا وحی نا پدبانی ادا قول خپل نبی تا کذاب اشر دا دیر سخت درو جن علیہ باللہ او بیان دا وبال دی دے بیان تیسیر القرآن للذکر بیان دا تیسیر دا قرآن دا ذکر دا پند پارا دا ذکر دا قوم دا لوط علیہ السلام او انکار دا گئی او وبال دا گئی کذبت ثمود بالنذر تکذیب سمودیانو دا نذیرانو دیو نذیر انکارو دا دا ټولو شو فقالو دیو ویلو ابشرا منا واحد نتبعه ایا بشر زمون یو تابیداری بے کو